یو صحابی ته پوس کوي وای من یا رسول الله هغه څوک چې زه ورسره احسان کوم زه ورسره ښه ژوند تیر کم صحبت دا د چا سره ښه احسان وکم؟ رسول الله علیه السلام ورته فرمای امک مور دی. بیا تپوس کوي وای مور، بیا تپوس کوي وای بیا پلار. د مور حق د پلار په نسبت باندې زیات دی. ولی د مور تکلیفونه د پلار په نسبت باندې زیات دي. اگر چې د دواړو تابعداري به کوي، اگر چې زمونږ په اسلامي شریعت کې د مور او پلار نافرمانی خبرې نه منل، هغوی خفه کول دا جرم دی، ګناه ده، کبیره ګناه ده. تر څو چې مور او پلار یو انسان ونه بخي او معافی نه کړي، رب العالمین نه معاف کوي. رضا الرب فی رضا الوالد وسخط الرب فی سخط الوالد. که یو انسان رب العالمین خوشحاله کول غواړي، مور او پلار دې راضي او خوشحاله وساتي. که یو انسان مور او پلار ناراضه کړل، مور او پلار یې خفه و د هغه نه، په ده باندې به رب العالمین غصه، رب العالمین به د دې انسان نه ناراضه.